دا د پکتیا په څمکنۍ ولسوالۍ کې د قومونو د یووالي او همغږۍ پراخه غونډه ده چې د مرکز ګردې سربیره د بیلابیلو ولسوالیو سلګونه قومي مشران، ځوانان او دیني علما یې ګډونوال دي او په یو غږ د خپل شته نظام څخه خپل ملاتړ تازه کوي. په جوړ شوو مراسمو کې چارواکو وویل په اوسنیو حالاتو کې ډېره اړتیا د قومونو ترمنځ یووالي او اتحاد ته ده او اسلامي امارت هڅه کوي چې د خلکو قومي او نورې ستونزې د کمیټو په شتون کې حل کړي. د لارې په اردو کې چې کومې ستونزې دي، د دغې ستونزې په ارتباط باندې تاسې دوه پیشنهادونه ولیکئ، هغه موږ سره شریک کړئ، موږ به انشاءالله العزیز هغه پیشنهادونه خپل ځای ته ورسوو. داسې که نورې داسې ستونزې چې اوس موږ درته یاداشت کړې نه یې، مخکې هم درته وویل چې تاسې دغه پیشنهادونه ولیکئ، زموږ ریاست ته یې وسپارئ، رئیس به انشاءالله موږ ته رسوي، پر هغه باندې به موږ غور کوو. اسلامي امارت دا فریضه بولي چې خپل ولس او خپلو ځوانانو ته خدمت برابره کړي. اسلامي امارت دا دنده بولي چې یو ځوان دغسې پر فیسبوک ناست وي، په تلیفون وخت ضایع کوي، په کار باندې باید مشغول شي. دا کومه غوښتنې چې ستاسو دي، الحمدلله دا امارت په خپل توان باندې لګیا ده. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، خدای انسان په هغه څه مکلف کړی ده چې څومره د ده طاقت او وس. زه ورته قسم که وخورم نه حانس کېږم چې الحمدلله اسلامي امارت د ولس ستونزو ته او د ولس غوښتنو ته دا ژمن ده او د دې دپاره به مثبت جواب وایي. چارواکو پکتیاوالو ته په خپلو خبرو کې وویل اسلامي امارت هڅه کوي چې خلکو ته د کاري بوختیاو، روغتیا، پوهنې، بیا رغونې او نورو برخو کې لا ښه خدمات وکړي تر څو د ولسونو ستونزو ته د حل لار پیدا شي. اداره خو مسؤوله ده، د دوی فریضه ده، که زه یم کوم بل مسؤول یي، که تر ما ماپو کې، که تر ما ماتحت یي، هغه په دې مسؤول یو چې ولس ته به هم امنیت راولو، هم به یې روزګار غم خورو، هم به د هرې چارې د زندګۍ غم خورو. دا خو زموږ فریضه ده، خو دا هلته کېږي چې تاسو هم همکاري راسره وي. قومي مشرانو او د پکتیا اوسیدونکو د پوهنې، برېښنا، اوبو بندونو، ولسوالیو ته د غځېدلو سړکونو جوړولو، روغتیا، کرنې، قانون او یو شمېر نورو بنسټیزو پروژو د پلي کولو، د لوړ ولور کمولو، ځوانانو ته د کاري فرصتونو غوښتنه وکړه. د دې ځوان نهود لپاره یا د ځوانانو لپاره کاروبار پیدا کول مصروفیات چې هغه د نورو ګوندیو یا د نورو اروپایي هېوادونو نه راتاو شي او په خپل منځ کې په خپل ملک کې هغو ته کاروبار مصروفیات پیدا شي. د امارت اسلامي نه مو دا غوښتنه هم ده. په جنګخیلو ولسوالۍ کې د خیرخیلو او بیاخیلو قومونو ترمنځ چې د څو لسیزو راپدې خوا د دې ستونزې د هرې والیار بالکل نه دو چا پیدا کړي. خدای پاک نه تاسو ته د دې توپیق غواړو چې په دې برخه کې زموږ سره پوره همکاري وکړئ. جناب وزیر صاحب پوره توجه دې ورته وکړو. د یادونې وړ ده چې په لویه پکتیا کې لا هم پخوانیو قومي جوړښتونو او دودونو ته پام کیږي او ډیر کله د حکومتونو مسؤلین هڅه کوي چې د دغو سیمو په قومي جوړښتونو کې راټول خلک د نظام ملاتړ ته وهڅوي.